د ګوزن ضد مبارزه په افغانستان کې په دې وروستیو کې چټکه شوې ده او رضاکاران اوس کولی شي هغو سیمو ته ورشي چې پخوا نشو ورتللی. د دې تر څنګ اغېز لرونکو خلکو هم هڅې پیل کړې دي چې د دې ویروس پر وړاندې د خلکو عامه پوهاوی زیات شي. په بغلان ولایت کې ټولنیز فعال فرهاد احمدزی او ملګري یې له دې جملې څخه دي چې په کلو او بانډو کې د خلکو کورونو ته ورځي او د ګوزن پر ضررونو یې پوه کوي. د دې د لپاره مبارزه کوي چې هیڅ ماشوم له ګوزن واکسین څخه پاتې نشي. هغه امریکا غږ ته ویل هڅو ایرنګ راوړی دی او ماشومانو ته د ګوزن واکسین د تطبیق په برخه کې د خلکو لیوالتیا زیاته شوې ده. عامه پوهاوی لپاره د دغه خطرناک وایروس لپاره موږ دغه رضاکار ټیم دغه ځوانانو د ځوانانو له ټولنې نه انتخاب کړي. دوی په دغه شاوخوا کلو کې په کورونو باندې ګرځي، کورونا خلق راباسی اوغوی ته دا پوهاوی ورکوي. سه دا دومره خطرناک وایروس ته، دا ګوزن دومره خطرناک وایروس ته، دې باید مخنیوي وسی او مخنیوي دغه ځسه باید دوی له واکسین نه استفاده وکړي. کله چې واکسیناتور راغله نو دوی باید له هغو سره خپل ماشومانو ته راوباسي. ګوزن په افغانستان کې د ډیرو خلکو ژوند نیمګړی کړی دی او د ټول عمر لپاره کړیږي. فرهاد احمدزی د هغو ماشومانو انځورونه هم له ځان سره ګرځوي چې پښې او لاسونه یې د ګوزن له امله فل شوي دي او له خلکو غواړي چې د خپلو ماشومانو راتلونکي ته پام وکړي او سالم وروزل شي. نوموړی د پولیو ویروس د محوه کولو او عامه ذهنیت جوړونې په برخه کې د میرمنو ونډه ګټوره بولي او د ښځینه کارکوونکو پر زیاتېدو ټینګار کوي. دا ټیم د منګ دا کوم ټیم څه ده، زه فکر کوم چې ډیره موثره ثابت شوی ده. دا په کورو سه منګ ګرځو، که چیرته نو منګ دا وایو سه خواست منګ د سیاحت امین له دغه لوج نه وو سه منګ خو له نارینه وو سره ګورو، که چیرته زنانه وو سره سه لم له ټولو مهمه زنانه دي. ولې په دې سه پلار کار ته وځي نو ښځه سره ماشومان ټول ښځو سره، نو که چیرته ښځې ته زنانه وو ته زنانه پوهاوی لپاره یو ټیم ټاکل سي د سیاحت عامل خوانه او هغه هلته لاړ سي له هغو سره دا ښځو ته پوهاوی ورکړي، نو دا به ډیر زیات موثر تمام سي. د دې ډلې بل غړی اسماعیل بیا د ګوزن ناروغي خطرناک بولي او له کورنۍ غواړي چې له روغتیا پالانو سره د فعاله ونډه واخلي او هغه ماشومان د ضرور واکسین کړي چې له ګواښ سره مخ دي. پولیو واکسین چې ده د 15 کلونو ماشومانو نه کته ټولو ماشومانو ته ګټور ده او تا کوم ټیمونه چې په ساحه کې کار کوي دي پولیو، نو دا ګټور دي جامعې ته. نو زه خواهش کوم د ځوانانو نه چې د پولیو په بخش کې همکاري وکړي، چې ځکه د پولیو مرض چې ده ډېر یو خطرناک مرض ده. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت بیا هیله ښایي چې د پولیو ویروس محوه کولو ته نږدې شوي دي او ژر به دغه ویروس له افغانستان څخه ورک شي. اشق الله جلال سوی، د امریکا غږ، بغلان.